ఇక మా చెస్ట్ మాత్రమే కారణం. ولی عمری آجا ولی خپا ناستی یارو خیر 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 نازی کار دے مورا دوی گنا چیز بیا ملا پشما خوتا پسر بسی رو نیمی نما خوادی رادو کسی ملکو ما اوز را تا خدا کور که دا خامار ناس رما دیزا پاسا کارو کا نو کار کم زده کار چر تو گورما مریا تیا موے ما سچالو شو بمرا پرے وتے تدان جاڑی دا اڑی را معمولی خبر ہا توری ما ماتا بدے بو زما چائنا نہ راغلے اخ خلق تے انگلش خئی ہما او بیا او بار لاڑ سی دنیا پی سی بو گٹی دا سوی لا کدا کو جے ز خوشا لا کما تا بار بلاڑ سما ہا ایو کس تے خیل اخ ٹیرو ہکون ٹیرو وشتا نو دا توری ما ماتا کم نہ ملو شو دا والتا کی چوپال کی نستی ز بدے تا بو زم یار منم دیار والله خوشحال دکم الله دا خشتار ما غونه خزا درکا امين چې بادا کسانه کار پسې ګرځي شپې سن لورا چیر وباسم کنه چی راځه مله پیماندار چیر ما اسکم کنه پوري خزا ما والله دې کار نړۍ تنګ ما ګوره زم بوسم دا چې ته دې بوسم چې تبا خپل کار کی ګوره بار منته ته استم بار منته وزیری ما دې کم دا توري ما افیس ته کم ځکه دې دلی ما ته کې دوه منټه لار دا السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم او ثاني تا کرم لې شو ما نو څومره راځه څنګه ته پرې سر کې نه جی بس اختے بسی پتا بسی کا نا نو والا والا بچی می دی واده می کړه ده کنه جی یو میا شوشا واده می کړه ده نو کار کا سم می نه چاره ته وی چې دی وته انګلیش په یو نو انګلیش را توګه بار بلار سم پیسې کو کټه میا را دوا پتا کوم نو سو پیسې بار نو ستایلی اته شاگرد اتا پہلے سبق دے یس چتا باتھروم کی ناستی کپلا روانی کپیدر روانی او کو پرشکا کی روانی او کو پتیکل روانی یس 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 او وسان سبق تو تے یس یو کین گو ناؤ آئی گو ٹو سکول نو شیرا بدرشی آئی کم کم یس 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 دا پچا موری دی او انا کدی مانا کو ہاتھ سے یکو پتہ ما سبا بیا رات دی مت سکا مکل ہوتا ہے بٹ کے چوتو کپ کنا بولا سر تو بھی دی وڑے اور نہیں اور نہیں نہیں
یا لکه د پستر ګړون دی یاس د پستر ګړون دی یاس یاس خبره نه پوهېږې ته یاس د خوړو په خبره نه پوهېږې دا نه پچا اورېدلې و یس او یس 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 پکې لاس یا را پوه وای وای وته تباکه چې تباشي تماشو زو تاسې وای شو تا الله دې شل کړو به باندې راغوي جواب خوشاله نه راغلم نه کړم ته خو دې خراب خراب مو علامه وای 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 ټول دې کې مې خو کې وای دا یې ستې به دې نه نو مو نه پاتې دوه علامه دا پټه څه چل دی چې څنګه شروع کړی دی وای استاد جی اکه څه نه پاتې دوه علامه ته به دې نه نو مو بیا چې مې ګول پک پر لاره وانو ما او باندې سترګې سګول راکله وای او دې ما په خیال دی وتا نه چا سلام ملام نه دی کولی ها استاد جی سلام دې مانی والی اکه سواله پکانا تاسو کول چې دی والی ما په لاره وانو ما خپل صاحب کې اډولو او په لاره سترګې سترګې سګول راکله استاد جی څنګه صبر وکړه الله به خیر کړي زاسو کار دې تلې کې وبوسته نو ارته به تکشي ښه استاد جی زه خو هم یو ترخی ونه چې وبوسکو کنه ته وړه کې راځي ترخی ونه چې وبوسکو انا استاد جی څه کې راځه ماکه څه بلته کې څه کا نو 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 ساينه استاد جی دا دې کارو کا پرونه دې سم راوباسا او نه نه مرکه وا شابه نو نو ساي چې زه ته تختم کو نه څه پکې لګي 500 روپو لور ته استاد جی ما سره هله 500 روپو راکای کې په واسه پکایې دې تا وله استاد جی تا وله نور او بدر کوم نشه راځو استاد جی کنه بیا او بچا ما بابا تا نو ساي زه زم ښا زه ما مخه دې السلام علیکم اخو تا وې کنه کنه مانی کنه پلا سر تړه زو با سا تندې و تا خور کا زسې دزا نو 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 اله کدا خو پرونی کس دې یا له کته دې خورا شا خورا شا او نو سې دی وایا یا له کا تا تا پر نه وانه یاد کی کنه نو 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 نشی یاد تا وان نو ودره کا جوش کرا یاد No.